سلامونه په دې هیله چې ټول به روغ جوړ سي. یو ځل بیا معراج خان سکلز یوټیوب چینل له طرفه په نن ویډیو کې به موږ تاسې په فیوچر ټریډینګ باندې بیا په بینګ ایکس ایکسچینج کې موږ تاسې فیوچر ټریډینګ باندې خبره کړو او همدارنګه په بینګ ایکس صرافۍ کې چې موږ تاسې ته کوم هفتهوار ریوارډ راکول کېږي د فیوچر ټریډ لپاره، نو دا ویډیو مې د همدې په خاطر چې دی تاسو ته جوړه کړه. زیاتره ملګرو ماته میسیجونه کړي چې هغوی بینګ ایکس ایکسچینج کله استعمالي، نو هغوی په دغه هفتهواره ګټه چې $1 $2 یا $3 دوی د کوم هفتهواره ګټه ورکوي په دې ترتیب باندې نه پوهېږي. یو وایي چې ماته یې نه راکوي، بل وایي چې داسې او داسې. په دغه ویډیو کې تاسې په دغه طریقه باندې تاسې پوه کوم چې څنګه موږ په بینګ ایکس کې موږ تاسې ته کوم هفتهوار جایزې راکړل شي، $1 $2 یا $0.5 چې هر څومره موږ تاسې ته راکړل شي، په دې باندې څنګه کار کولی شو او دا څنګه موږ استفاده کولی شو. اکثریت ملګري وایي چې زه بینګ ایکس 1 میاشتې 2 میاشتې 3 میاشتې شي استعمالوم او ماته هیڅ پیسې نه راکوي. راځئ دغه ویډیو تاسې راسره تر پایه پورې وګورئ. زموږ چینل معراج خان سکل در سره سبسکرایب کړئ. راځو موږ بینګ ایکس ایکسچینج چې دی هغه خلاصو. صحیح ده، دا د بینګ ایکس ایکسچینج چې دی موږ تاسې را خلاص کړم. کله چې په بینګ ایکس کې تاسې راشئ، بینګ ایکس کې تاسې ته په هفتهوار جایزې تاسې ته څه ډول درکول کېږي. تاسې به راشئ خپل پروفایل ته، په دې اپشن باندې به تاسې ورته کلیک واخلئ. چې کله په دې اپشن باندې تاسې کلیک واخیست، دلته لیکل شوي دي ریوارډ. صحیح ده، په دغه ریوارډ باندې به تاسې ورته کلیک واخلئ. سمه ده، بینګ ایکس ریوارډ. کله چې تاسې په ریوارډ باندې کلیک واخیسته، دلته ریوارډ ته راغلی. ګوره ریوارډ کې ما د 7 ورځو د ټول 7 ورځو چیک ان چې دی ما کړی، یعنې هر ورځ ما زه راغلی یم او ریوارډ مې چیک کړي دي. اوس داسې نه کېږي. ګوره تاسې په دې ترتیب باندې زه پوه کړم. اکثریت ملګري وایي چې ما 1 میاشت 2 میاشتو چې اکاونټ مې جوړ کړی، ما ته بیخي بینګ ایکس چې دی ریوارډ نه راکوي. ګورئ تاسې به په 21 تاریخ د اولې میاشتې په 21 تاریخ باید ته راشئ خپل بینګ ایکس ته ننوځئ، باید په 22 هم راشئ، باید په 23 هم راشئ، باید په 24 هم بینګ ایکس ریوارډ ته راشئ، بیا باید په 25 او 26 او 28. صحیح ده. اوس که چېرته ته په 21 تاریخ راغللې، صحیح ده، ځکه 21 تاریخ دی، صحیح ده، په 21 تاریخ ته راغللې، صحیح شو، 21 تاریخ باندې ته راغللې او بیرته 22 تاریخ چې ته میس کړې او بیا راشي په 23 تاریخ باندې او بیا راشي بیا په 24 او بیا د 25 تاریخ بیا میس کړې وې نه ګوري او بیا 26 تاریخ راشي بیا 20 تاریخ. په دغه وخت کې تا ته بینګ ایکس د هیڅ پیسې نه درکړي، یعنې کېدای شي درکړه 0.10 سنټه 0.0 سنټه د فیوچر ټریډ لپاره درکړه، خو نه درکړي. ته به څه کوې؟ د هرې ورځې ریوارډ به چک کوئ، د دې تاریخ به هم چک کوئ، راځي به یو ځل به ریوارډ ته راځي او د دې به هم چک کوئ، د دې به هم چک کوئ، د دې به هم چک کوئ، د دې به هم چک کوئ او د دې به هم چک کوئ. که چېرته ته دا وکړې، صحیح ده، دا دې مو وکړه، دا دې مو وکړه او دا دې مو وکړه او دا دې مو وکړه او دا شپږم دې مو وکړه او د اخري تا نه میس شو، نو بیا هم تا ته څه کېږي؟ تا ته $1 یا $2 چې دی نه درکول کېږي. صحیح ده. بل اکثریت ملګري وایي چې مطلب بینګ ایکس صرافي خو موږ ته $1 راکړه $2 راکړه. موږ تاسې کولی شو چې په دغه $1 که موږ ته راکول کېږي، که $2 راکول کېږي، که $3 موږ تاسې ته راکول کېږي، نو موږ څه کولی شو؟ موږ یوازې په بینګ ایکس صرافۍ کې په دې باندې فیوچر ټریډینګ کړی شو. صحیح ده. ګوره دې ځای کې ما ته پرون چې دی ما دپاره USDT ټرایل فاونډ چې کریډټ چې دی ما ته راکړل شو. ګوره 0.0 څومره ګوره 0.8 یعنې تقریبا $0.5 څخه زیات فاونډ چې دی ما ته راکړل شو. په دې کې تاسې لیدلی دی 0.6 USDT ټرایل فاونډ کریډټ، یعنې په دغه 0.6 باندې زه یوازې کړی شم چې څه وکړم؟ فیوچر ټریډینګ وکړم. صحیح ده، فیوچر ټریډینګ پې وکړم او ما ته چې دی فیوچر ټریډینګ کې کومه ګټه راځي، نو زه هغه کولی شم چې استفاده کړم. کله چې تاسې ته دغسې ټرایل درکړل شو، صحیح ده، مطلب $1 یا 2 تقریبا ما ته په دې هفته کې $1.5 چې دی د بینګ ایکس صرافۍ چې دی راکړی دی. کله هم چې تا ته $1.5 درکړل شو، ته به بیا داسې دغه $1.5 باندې چې ته څومره ګټه کړي، ته به بیا دا کار نه کړي چې ته راشې ټرانسفر برخې ته او له ټرانسفر نه چې دی ته له فیوچر ویلیټ نه اوس ته راشې دلته ټرانسفر ته راشې، صحیح ده، په ټرانسفر باندې تا کلیک واخیسته، صحیح زه دې ته بیا شاته ټرانسفر باندې تا کلیک واخیسته او ته غواړې چې دغه فیوچر نه خپلې پیسې چېرته انتقال کړې؟ فیوچر نه انتقال کړې فنډ ویلیټ ته. نو کله چې ته دغه کومې پیسې تا ګټل شوي دي او ته دغه فیوچر نه چېرته انتقالوې؟ فنډ ویلیټ ته انتقالوې. نو دلته چې دغه کوم هفتهواري تا ته یا په هفته کې $1 یا $2 کوم کریډټ تا ته بینګ ایکس ایکسچینج درکړی دی، نو ستا دغه پیسې چې دي کومې دوی درکړي دا خپله ایکسپایر کېږي، یعنې بیا ته نشي کولی هغه یوز کړي، استعمال کړي. صحیح ده. نو تاسې به کوشش کوئ چې کله $8-9-10 پکې برابرول، بیا تاسې بیا فنډینګ ویلیټ ته لګئ او له فنډینګ ویلیټ نه بیا که تاسې باینانس ته لګئ، بل ایکسچینج ته لګئ، بله صرافي ته لګئ، هغه ټولو ته تاسې کولی شئ چې په اسانۍ سره هغه ولیږئ. راځو کله چې تاسې سره ستاسې په فیوچر ټریډ کې یا 0.8 سنټ یا 0.10 سنټ هر څومره دلته فیوچر اکاونټ کې به تاسې سره تاسې به راشئ فیوچر ټریډ ته. صحیح ده.
په دې باندې به تاسې څه کوئ یوازې په فیوچر ټریډ کې به تاسې په دې باندې کار کوئ. فیوچر ټریډینګ ډیر ساده دی، اسانه دی. صحیح ده. بره په دې ځای کې تاسې کولی شئ یو کوین سرچ کړئ. صحیح ده، کوین سرچ کړئ. په دې ځای کې تاسې اسولیټډ او کراس انتخابولی شئ چې ما دغه په فیوچر کې مکمل تشریح کړي دي. له دې ځای نه تاسې کولی شئ لیوریج انتخاب کړئ. څومره لیوریج دی؟ صحیح ده، لیوریج تاسې انتخابولی شئ. دی لانګ لیوریج دی او دی شارټ لیوریج دی. څومره به له دې ځای تاسې کولی شئ چې خپل لیوریج کم او زیات کړئ. صحیح، دی لیوریج برخه ده. په دې ځای کې مارکیټ دی. مارکیټ برخه نه ته کړی شي چې دغه ټریډ ته په مارکیټ کې کوم قیمت لري په همدې کوي که نه لیمټ ټاکي، نو ته کولی شي لیمټ هم وټاکي او خپل بینګ ایکس کې کوم ریوارډ ته درکړي د هغې باندې ته ټریډ وکړي. صحیح ده. له دې کرښې نه ته کولی شي چې هغه کومې پیسې تا سره هغه استعمال کړي. صحیح ده، چې ټول استعمالوي، کرښه سرته راوړه، 15% استعمالوي، 10% استعمالوي، هر څومره فیصد استعمالوي، د دغې کرښې په واسطه موږ کولی شو چې په اسانۍ سره استفاده کړو. دغه سیګنال دی. مثال زه که لانګ غواړې پورته انټري پکې وکړې، لانګ کلیک کوه. که چېرته شارټ غواړې شارټ انټري پکې کوه. راځو زه تاسو ته خپل پوزیشن درته وښیم. دا یو پوزیشن دی ما جوړ کړی دی. ما څو ډالر ټریډ کړی دی؟ 1.1 یعنې تقریبا 1.5 ډالر ټریډ کړی او ماته ګټه څومره کړه؟ تقریبا 2 ډالر ګټه چې دی ماته کړه. نو اوس دغه 2 ډالر ګټه چې ما کومه کړې ده، صحیح ده، 2 ډالر ګټه زه دا اوس بنده کړم، نو ماته به 2 ډالر ګټه چې دی راکړل شي. کله چې ماته 2 ډالر ګټه راکړل شوه، اوس دغه 2 ډالر که زه غواړم له همدې ویلیټ نه همدې فیوچر نه زه انتقال کړم چېرته؟ فنډینګ ویلیټ ته انتقال کړم. صحیح، فنډینګ ویلیټ اکاونټ ته زه کله دا انتقالوم، نو دغه 1.5 ډالر چې ماته کوم دغه بینګ ایکس ریوارډ راکړی دی، نو دا ما سره ایکسپایر کېږي. همدې فیوچر کې ځان سره پرېږدئ. کله ستاسې پیسې 10 12 14 ته رسېدي، بیا تاسې چېرته لګئ؟ باینانس ته لګئ، بل ایکسچینج ته لګئ، بل ایکسچینج ته لګئ، بیا تاسې له هغې نه څخه چې دی استفاده کوئ او کار پرې کوئ. نو په دغه طریقې سره تاسې کولی شئ چې په بینګ ایکس صرافۍ کې کار وکړئ. بله خبره، که چېرته تاسې بینګ ایکس کې تر اوسه اکاونټ نه جوړ کړی، تاسې به راشئ زما یوټیوب چینل ته. کله چې یوټیوب چینل ته راغلی، هلته به عموما ویډیوز برخې ته راشئ. چې کله ویډیو برخې ته راغلی، لاندې به راشئ او د همدې بینګ ایکس کې د اکاونټ جوړولو ویډیو لینک به تاسې ته په ډسکرپشن کې هم میلاو شي. ګوره دا د بینګ ایکس فیوچر ټریډینګ ویډیو ده. صحیح ده، او دا د بینګ ایکس کې د اکاونټ جوړولو ویډیو. دا دواړه ویډیوګانې به وګورئ، استفاده به ترې وکړئ او مخ ته به ترې